الله الرحمن الرحیم. السلام علیکم ملګرو، زه تاسو ته په یو نوې ویډیو کې ویلکم کوم. نننۍ ویډیو چې کوم ده ډېره امپورټنټ ده، ځکه په دې کې مونږ ګیګ سټډي کوو چې ګیګ څه ته وي او ګیګ مونږ څنګه جوړولی شو په فایور کې. په فایور کې د ټولو نه اهم شی چې کوم دی ګیګ دی، چې څومره ستا ګیګ چې کوم دی هغه کریټیو او افیکټیو او ډېر په ښه انداز کې رنګ کېده، دومره به تا ته زیات اډر راځي. تا ته چې څومره هم اډر فایور باندې میلاویږي هغه به ستا د ګیګ په تھرو باندې میلاویږي. نو په ګیګ باندې ډېر زیات محنت پکار دی. په دې کې چې کیورډ چې کوم دی هغه یوز کول پکار دی. یو روانه ویډیو چې کوم دی پای کې موږ وایو چې یاره کیورډ تاسو څنګه یوز کولی شئ، یاره کیورډ څه پیدا دي، خو تاسو په خپل ګیګ کې چې کوم دی کیورډ یوز کوئ. د هغې نه علاوه چې کوم دی تاسو په دې کې ګرافکس او یا نور چې څومره هم وي هغه به یوز کوئ. موږ راځو نن لومبۍ چې کوم دی تاسو ته زه په دې خپل پروفایل کې یم، په دې کې موږ جوړو ګیګ. نو ټول نه لومبۍ چې کوم دی اورویو دی تاسو ته ګیګ ټایټل، تاسو بهترین ټایټل چې کوم دی ورکوه، چې څومره بهترین ټایټل دومره وځي تاسو ګیګ به ښایسته وي. I will design WordPress website for your WordPress تاسو هر حوالې سره جوړول شي، تاسو طریقه وپېژنئ for your business just perfect. ټیک شو. اوس کیټګري تاسو څنګه په دې ایکسپلوریشن کوو د فایور، پای کې موږ ډیفرنٹ ټایپس اف کیټګریز ویلیو. نو پای کې تاسو دلته سلیکټ کولی شئ چې یاره دا ته چې کوم ګیګ جوړی دا څه حوالې سره دی، آیا دا پروګرامینګ حوالې سره دی یا ټیکنیکل رایټینګ سره دی یا ګرافکس سره دی، څه سره دی. نو تاسو پکې دا چې کوم دی زه ورډپریس سایټ جوړوم، زه به وایم چې یاره پروګرامینګ ان ټیکنالوجي. بیا په دې کې دننه خپل کیټګري مونږ خیالي کړي ویلې وي، پای کې څه شی نو پای کې زما سره دی ورډپریس. ټیک شوه. ورډپریس ما ووه. اوس سروسز دا کوم سروسز ریکمنډ کوم، پای کې زه سلیکټ کوم چې یاره سروسز چې کوم دی دا دی څه آپشن ما ته ښي کسټمایزیشن دی، په دې کې ډفرنٹ ټایپس نو زه چې فول ویب سایټ کریشن دی. صحیح شوه. بیا سپیشلایزیشن په دې کې کم چې څوک پر ورډپریس باندې پوهېږي دا به هغوی لپاره کم چې کوم دی سپیشلیټیز ده، یا بلاګینګ ویب سایټ دی، ایجوکیشن دی، بزنس دی، پورټفولیو جوړوي یا که نه دی. تاسو سلیکټ کولی شئ. دې نه پس چې کوم دی کم پلګینز دي، نو مارکیټینګ یا پیمنټ شو، سوشل میډیا پلګین شو، په دې کې شپینګ شو، انالیټکس آپ کې یوز شوي دي، انټیګریشن پکې کم شوی دی، فیسبوک او کنټیکټ فارم او آل ان ون سی اف پیم پیک 21 منټ ټیک شو. ایډنس دا ټول چې کوم دي په دې کې فرض کې یوز شوي دي چې ورډپریس پوهېږي هغه دا طریقې ورځي. دا ما سلیکټ کړو. دې نه پس چې کوم دی زه دلته رالم سرچ ټیګز. د دې ټولو نه غټ اهمیت دی، مطلب څوک سرچ کړي په فایور کې نو هغه ته به بیا زما پروفایل په کم نو ټیګ چې کوم دي دا دلته به داسې ورکوي چې کوم مطلب څوک سرچ کړي په سرچ بار کې، نو چې څوک HTML سرچ کړي نو زما ګیګ به هغه ته راځي. بیا رینک ځکه چې زما سره په ورډپریس کې ډېر زیات کمپټیشن دی په فایور باندې، نو فرض کړه چې ورډپریس سرچ کو زما ګیګ به هغه ته به سویم نمبر راځي. دا خو زما په ګیګ باندې د هغې په کیورډ چې څومره یوز شوي دي د هغې باندې ډیپینډ کي، خو زه به ګیګ چې سرچ ټیګ چې کوم دی دا یوز کوم. دې نه پس به آی ډیکلیئر کې سمپل بیا سیو اینډ کنټینیو چې کوم دی دا به ووایه. دا چې ووایه نو دې نه پس په چې کوم دی مونږ نیکسټ سټپ ته ځو. دا چې کوم دی 1 2 3 6 چې کوم دی دا د سټپس دي دا به کمپلیټ کول غواړي. دې نه پس ستا ګیګ چې کوم دغه شي. دې نه پس چې کوم رول اهم چې کوم دی پرایسینګ دی. په پرایسینګ باندې مونږ ځانله ویډیو هم جوړه کړې وه چې مونږ پرایسینګ څنګه ږدو، خو سمپل چې کوم دی 1 پیج ویب سایټ ټیک شوه. بیا دې نه پس چې کوم دی ډسکرایبینګ اټ ویل کنسسټ داسې اب زه ډیمو ګیګ جوړوم تاسو ته. ون پیج اونلی ویب سایټ به وي او د ډیلیوري چې کوم دی ډیلیوري ټایم به دی 1 ډے. ټیک شو. دې چې کوم دی سټینډرډ پیکیجز به چې کوم هغه به وي 4 پیجز. it will have 4 pages. now فرض کړئ कि भाई फुल वेबसाइट full functional website دا شو بل ډیرو ټایم تاسو کولی شئ 3 ورځې کې وځي تاسو ته
پروجیکټ در کوم باندې نه پس تاسو له در کوم کو دا چې کوم دی تاسو ته هایټ دی وې پرې کې 5 days شو پر اس کا کنه او نمبر پیج پرې کې 1 پرې کې بچ کوم دی 4 تاسو پرې کې هولې شي ډیفرنٹ تغاری لای کنټینټ وکیږي نه وي ډیزاین کسٹمائزیشن وي نه وي ټیک شو نه ټول تاسو پرې کې کولای شي سوچ په ورډپریس پوری غوا کی ایکسترا پارت ډیلیوری دا ایډیشنل پیجز دی راغی هغه نه پاسې کوم دی تاسو سیو اینڈ کنټینیوز وکړئ پرایس دی لپاره کې خو دې سوري اهم شي چې کوم دی پرایس دی بس کړم چې یار سٹارټ دی لپاره چې کوم دی $20 کې زه دا جوړوم $20 ٹھیک شو دنه پاسې کوم دی لپاره دی 40 او دی لپاره شو 80 دا تاسو په حساب ځان بیا کې هودې شي چې تاسو ګیګ په څه حواله سره د سومه تاسو په کې سکیل یوز ټریس کوي ګیګ موږ طریقه هولا ای کامرس فنکشنالټي وکینی دا وځي کټ کو د ایډیشنل ډیویژن چې کوم دی وکینی سیو اچھا نو اوس په موږ راو دریم سټیپ ته پرې کې چې کوم دی د ګیګ حواله سره بهترین ډیسکرپشن چې کوم ټول اهم شي چې کوم دی ډیسکرپشن دی دا لیکو this I will design beautiful WordPress site for your business. نو دا تاسو په کار چې تاسو په خانداس کې چې کوم دی د غوړي کې څومره هم په خانداس کې تاسو د ډیسکرپشن لیکلی شئ تاسو په کار دی کریټیوټي ټیک شو دنه پس کو تاسو فریکوئنټلی آسک کوېشن هم لیکلی شئ څوک تاسو حواله سره کوېشن کې یا نه کوي نو تاسو کولی شئ should be 120 کریکټر نو لیکم 120 کریکټر پر اس دا ما بیا کاپی کو I will do WordPress customization and creation of new sites. ټول چې کوم دي دا تاسو په ډیسکرپشن په خانداس کې لیکئ تقریبا 120 ورډز پورې ډیسکرپشن دا تاسو کریټیوټي بده کې ظاهري دې علاوه چې کوم دی سیو اینڈ کنټینیوز نه پس ریکوایرمنټس چې کوم دي تاسو ته په دې کې سرچ کوئ چې تاسو دې کې دا لپاره کم ریکوایرمنټس پکار دي نو هغه تاسو دلته دې ته فایل نمبر کولی شئ دې ته پس کوم دي تاسو کولی شئ سیو اینڈ کنټینیو at least one question add new question logo مطلب لوگو پکار دي سیټ لپاره ٹھیک شو لوگو پکار ده ته ما لوگو چې کوم دي پرووایډ کړي هغه ویب په ماته دغه کېږي ټول اهم چې کوم پکې دی ګیلري ده خپل ګیګ په حواله سره یو څو پکچر چې کوم دی هغه ته دلته ډریګ اینډ ډراپ کی और आगे ना पास कम भी हो सके यो बल ऑप्शन से पब्लिश थे څنګه पब्लिश ته وې هغه نه نو دا پبلش ٹھیک شو دا ګیګ طریقه دا او چې څومره تاسو کریټیو ګیګ جوړ کو څومره په هند تاسو په کې ګرافیکس او څومره پکچر یوز کړو نو تاسو په دومره ګیګ چې کوم دی رینک کیږي انا په چې کوم تاسو کیورډ په یوز کې کیورډ څنګه یوز کوي دا پر روان ویډیو کې موږ وایو چې څنګه با ګیګ تاسو ته موږ